السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وی پخیر یستڑی مشی ی پخیر یا زما پچونان خورجان دا چرت ویچ نبی مامو سنگے. الحمدللہ ز خو بالکل ٹھیک ٹھاک مت سنگے. ہاں مبارک شاہ او ډیر زیات خوشاله شوم. او زما پچونان چې دی آیس کریم کاروبار شروع کړی دی رښتیا دی؟ اله دا وګور دا اوس وګور دا وفا کوچی اوس میسج کړو او ویلی چې مونږ هم ته آیس کریم واغستل وي د سکول مخې ته ناست یو د سکول په ماشومانو باندې آیس کریم خرڅی دا سوید. او خو ټولو خلکو ته ویلو شازمی میسج وکړو دی ټولو چې څومره خلک دي په تیره تیره له حسنین رانه تپوس کوي د آیس کریم کوم ځای کې خرڅی چې زه ورشم. نما به څنګه یاد کړی؟ ما خو لاغي خپل کار روزګار شروع شوی دی او پا پاتی ویل چې مال فارم بی جوړ کا چې زه په بانک اکاونټ کولاو کوم او دا پیسې وړیر زیاتې پیسې ګټي چې دا پیسې الته جمع کوم. نو ما خو دا ډیره مصروفه ده مالا بجای د دې چې تا ما باندې آیس کریم خوړلې ته الټه ما ته چې ما مو ته نه یادول ما دادی وفا کوچی خویل چی دی آیس کریم او جیبا جیبا ما تا وی مال دا سنگ آیس کریم دی مال دا ٹوٹی فروٹی ورتا وی یا کون کی دی سنگ دی فالو دی والا دی خلفی دی. نو ما تی ویل وی نا وی اخی سنو آیس کریم ایجاد کرده مال سنگا وی پیو تا توم لکی دا ماستو توم لورتا واچی او وی آغا چی دی وی دا غین چی کچ اوزی نو وی آغا شملی چی که نا تروی چی ورتا وی وی آغی که دا دا گوڑ شربت واچی وی دا غین آیس کریم جوڑی وی مستو که دا گوڑ شربت چا غین وی دیر خیستا آیس کریمی. نو ما خویل چی دا غو بڑی رنوی زائقی نا واری دا خو شربت رنگ خوانی کئی وی نو تا کم آیس کریم شروع کرده ده دا وګوره صبر کده د حسنین میسج راغی چې د اسوی جانو مودی بای ما ته فورن وای چې دای کوم ځی کړی دی زه د دې سکول کې رپورټ کوم چې دا ماشومان خرابی د مستو کې چې ګوړ شربت واچي مری خرابی دا کاروبار نقصان دی دی. او هو حسنین خو پکې دمکی مور کړه دا به څه کو خزا سے خپلو کیو زیو تا پوست نہ کوما اسی ستا ذہن کی دسی راضی چی داسی کم کاری چی غت شروع کیو مطلب او کاروبار تا کاروبار کی تب کم قسم کاروبار شروع کی ٹیچر لکه تب دغه کاروبار کی ماشومان نہ پی فیسو نہ زیات لی دغه کی بغټه کی نہ نہ سبا خدا کاروبار دیکھ دا لیٹ فیس دے دا چې دے دا نا وخت را لیدا می پدی در باندې فائن ولګو دا د یونیفارم جرمانه دا د نکونو جرمانه دا د سرګ منځولو جرمانه دا او دا چې دے سلام دی ونکو جرمانه دا تا سټینډ ونکو دا جرمانه دا دا دومره دا وړ کاروبار دی خلک تا دې ته سوچ کړي انو دا هم وځه کوم زه ته دې ته خو بیا ما شي مان خرابېږي. او ښه نو ته جرمانه لګې لګې کډې ری لګې سمره جرمانه بلګې وی دالا لگی دی او پکلاس کی بچی دی نو پکلاس سب چه پکلاس کی پنزوس ماشومانی او پا سکول کی چی دی دونیم زر ماشومانی تا پنزوس پنزوس ایتا او پا یورس کی لگ پتی شی نو پچاس روپے باہر رکنا مالا بس داخ پل لائس کریم او دا کار دی خده خواه آیس کریم خرڅو ګرمي ده خو په جمی دا کاروبار بدل کا په جمی ته زه بیا کاروبار خیم بیا باغه شروع کې ښه او چې کله یخنی سیوا شي بیا د لری یخنی خرڅوا نه نه د لری یخنی تا نه د سکلې نه الله دومره خپل د لری یخنی او پای کې شي ټیپر واچ بیا بګی تور مرچ بیا او چې دنیا الله او ماما درته وی چې شاباش بیٹا سحر په نهر دل دو ګلاس درکې سمره خون بکې نو هغه ماما دې د لری یخنی سکی نه ما په خپل اسکه کړه چې زما هو ته نو چې کاروبار شروع کینو زه بیس کم کنه زه د کم دینه شته نه بازار کې ها زه پښو گئی ټیک ده نو مال ته غوسه غوسه رالې چې مامو مونږ نه یادیم ول چې تاسو سره لږ غپ شپو لګاو ها او کنه خزه به سید ګرمې ده ټول ته سلامونه ماما پاپا ته ټول ته زما ډیر ډیر سلامونه وای سید پښو بالکل کم گاکانو تا آئس کریم والا تا کنا غلر یخنی چو پچا خر سے آئس کریم والا
ولیگه ولیگه ورته او پاتو چې د زرهرنتا انا کلی ګلنګا بدرنګا او حسننتا ریحانلاتا او سیفل چاجوتا فضل حالیک دا والدا تا ډاکټر انمتا او نو مله انا هریږي مړه بس ټول بدرنګو ته سلامونه زمونږ د خوښته خوښته خوږی خا پیری طرف نه ټیک دا آو لوی شي او مامو قربان یو شي د ته ما بالکل وایا تا ته داري وې زما د خدای ته پتو بو تو به زما د خدای ته پتو بو تو به دا باز خلک سم جوړ پګتی الله وای وای دا دې زه یاد کړم مړه شرمېږم لوی لوی شي بیا د نظر کېږم کنه شیرونه راته مو وایه ښه لوی شي الله پامان بای بای او دوه لته سپیشل سلام او زما سین مامو زنده باد او کیا د بیسټ کرا لافي الله حافظ الله حافظ الله حافظ الله حافظ